کجاوی کی سکینه و جوړېدله هور څه کله ورته لیاره ونیولله کجاوی کی سکینه و جوړېدله هور څه کله ورته لیاره ونیولله علمدار وخت بدانه ووتله څه ژړایې د زینب خور واورېدله او ته بهور وې ز علی زویم عباسیا علمدار د زندان نشي پرخلای کلا حسین غاگ وکو گزار ونکی هور نیورورا وای حسین غاگ وکو گزار ونکی هور نی خیر ده که زینب جوړېدله او د زینب ژړا عباس غیرت کې نرسي بادشاه جنگ ته عباس پرېږدي کله سکینه څه جوړوي څنګه یې پرېږدمه کربلا ما وشوه هور باندې ړوله یا توره کېږده و غیرت نه د قربان شو وروره انده هور به بیا ته وکسي وروره خپله یا سکینه سوری بهور د سیملان کی وای وای یا سکینه سوری بهور د سیملان کی خیر د ننی ماتل یارا ونیولله او سکینه سی پهور لاس تړل راشي وروره حسین لاس پنجه عباس ته ونیولله هور سر یخه ده وړې سکینه خپونې وای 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 یا هور سر یخه ده وړې سکینه خپونې دا نقشه علمدار ولیدله خپله توره کی خلال حسین تا پژړو شو امتحان د اکو خلی کلا کلا او وحوردا څومره هورا د څومره زړواري وای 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 او قربان څستنوي وای او د بادشاهانو کاروانونه وای یا حسین جلابنا
یا حسین جلاب ندل اساس کوي و قربان وی خمان شي وانا شنو باند کړل زیننا یا مسواد یا مسواد وړ سیدان دی وای و قربان مکسبوس و پشندو یخی دی و د کربلا د کربلا یاری نڅنګ شهورای و قربان موسی زینب ده یا و بوری سخت جوابونه و تپاس اسمان زیو غلام یما یا تپاس اسمان زیو غلام یما وای وای و قربان پر زوم ندی یا اکبر جان په مخ زخمونه ورشا للونستني كاي هو قربان وسامات شي يا د زينب كلثوم ساترونا یا د زینب ساتر خدای مات مکا و قربان هورا عباس با یا ور نجار کی ور مندونا و سید محمد خور کی سونا پک جاو کی وړکو کړل فریادونه تورا کې خلا له حسین تپ شړا شو امتحان د کویلی خلق لا سدریفا خپل کریم دار تروان شاوی عمل نشتا ده خالد ده منگولا یا حسین